سورة الإخلاص. سورة الإخلاص ده مكي سورة، موضوع توحيد بين ولد رب العالمين. جاي إنسانان وخبل ربو بيجني ده ستاسو رب دي، أو جي كلا الله بيجني نبيا بداغنا يريجي بيا بداغ بندگيكي. قولوا ده بيدين خلق ولي گناونه كي ولی د الله نه لرې ځکه چې الله نه پېژني، او د دیندار خلک د عبادتونه ډېر کوي، د الله په دې بندګۍ کې مصروف وي ځکه چې رب العالمین پېژني. الله په قرآن کې د دې علماو په باره کې دا خبره کړې ده، انما یخشى الله من عباده العلماء، د الله په دې بندګانو کې د الله نه زیات د علما یریږي. د هغې وجې دا ده چې د علما الله پېژني، چې الله پېژني بیا د هغه نه زیات یری. دې صورت کې رب العالمین موږ ته خپل صفات بیانوي چې زه دایم. که تاسو ته یاد وي نو په سورة اللهب کې الله سبحانه وتعالی د ابولهب تبایي ذکر کړې وه، او دا خبره ذکر کړې وه چې ابولهب او د هغه ښځه چېرته تللي دي، جهنم ته تللي دي. نو په دې صورت کې تا ته ښیي چې د جهنم نه بچ کېدو طریقه دا ده، دا توحید ومنی تاسو به جهنم نه څه شي بچ بشي. دا وړوکی صورت دی، خو څوک چې پوهیږي نو هغه نه تپوس کوي چې دا څنګه صورت دی. یو خو د عوام دي، او اکثر عوام په دې باندې خپل منځونه هم کوي. هغوی په یو سیکنډ کې دو سیکنډو کې دا صورت وي، هېڅ نه دي خبر دي چې دې څه مطلب دی، نه دې نه خبر دي چې ولې الله دا خبرې موږ ته کوي. دې نه دي خبر. بعض فضایل د دې صورت، او د فضایلونه مخکې د دې صورت د نازلېدو سبب به ذکر کو. امام احمد بن حنبل رحم الله، امام ترمذی دا روایت راوړی دی. ابی بن کعب رضان وایي چې مشرکین به رسول صلی الله علیه وسلم پسې راغلو او ورته وایي، یا محمد انسب لنا ربک، د خپل رب دا نسب موږ ته ذکر کړه. یهود وایي موږ د عزیر بندگی کو چې هغه د الله زوی ده ولیاذ بالله، د هغوی به ګمان کې. نصارا وایي موږ د عیسی علیه السلام بندگی کو چې هغه د الله زوی ده ولیاذ بالله. مجوس وایي موږ د نور او د سپومۍ بندگی کو. مشرکین وایي موږ د کاڼو ګټو د قبرونو بندگی کو. نو دغه زموږ معبودان دي، نو ستا د معبود څوک دی؟ د ده نسب موږ ته ذکر کړه، دی موږ ته وښایه. فانزل الله تعالی قل هو الله احد، نو الله وي دا صورت نازل کو چې دې مشرکین ته واوره، دا زموږ د رب نسب دی، دا زموږ رب دی. امام بخاری دا روایت راوړی دی چې عائشه رضی الله عنها وایي، رسول صلی الله علیه وسلم څه کسان ولیږل، یو فوجي دسته ولیږله، او د هغوی سره یو کس ولیږو چې هغه به هغوی لمونځونه کول. وکان یقرا لاصحابه فی صلاتهم فیختم بقل هو الله احد، نو هغه چې به څه صورت هم په منځ کې ووي، په آخره کې به بیا کوم صورت وي؟ صورت اخلاص به وي، لازم به وي. فلما رجعوا ذکروا ذلك للنبي صلی الله علیه وسلم، کله چې واپس راغلو رسول صلی الله علیه وسلم ته دا خبر وکړه چې یا رسول الله دغه طریقه شروع کړې. رسول صلی الله علیه وسلم سلوه لأي شيء يصنع ذلك، دنه تپوس کی دوري دا کار کوي، څه خاص کده ده بګي سم معلومي، څه مسله ده، څه وجه ده، دی به وجه بیان کړي، بیا به جواب ورکړي. او دا طریقه ده د مفتي او د عالم، ډایرک فتوی به نه لګي مسله ته معلومه شو، ډایرک د فتوا به سړي ورکړي. نه تپوس ته وکړه ولې ډېرې خبرې دې کېدی شي. فسالوه، هغوی ته تپوس وکړو، نو هغه ورته وویل، انها صفه الرحمن وانا احب ان اقرا بها، وایي ځکه چې دې کې د رحمن ذات صفات ذکر دي، او زما دا خوښه ده چې د الله د صفات ذکر کوم. رسول صلی الله علیه وسلم بیا وایي، واخبروه، نو تاسو لم دا خبر ورکی، ان الله تعالی يحبه، ولم د سره محبت کی. ورده صورت ته چې دې سره ته محبت کی، رب العالمین ته سره محبت کی. یو بل حدیث موره دې په فضیلت کې، امام بخاری دا حدیث راوړی دی چې انس رنوی چې کان رجل من الانصار یا امهم فی مسجد قباء، په مسجد قباء کې د انصارو قبیلی یو سړی و، او هغه به امامتي کوله. فكان كل ما افتتح سورة يقرأ بها لهم في الصلاة بما يقرأ به افتتح بقول هو الله أحد. نكلت جيم ومن زكي تلاوت شروكو
نو سوره فاتحه به کی لازم ویله، لازم به کی سوره فاتحه ویله، بیا به بل سوره وی. او دا کار باغه په هر رکعت کې کوه، کان یصنع ذلك فی کل رکعه. فکلمه اصحابه ندی مرګرو پوکو چې ولې ته دا طریقه تکې، نو یا دا سوره وای یا دغه وای. نو یغه وی چې ما انا بتاریکی هزه خدا نه پریدم، ان احببت ان امكم بذلك فعلت وان كرهتم تركتكم. کبه دې طریقه مې پریدی نه امامتی دل کوم کو نه خو خو زدن لاړم. خدا غوی ته د پتو جره سره به مونږ کډیر پو دې نو دې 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 امامتی نه لري کو نه. کله چې رسول صلی الله علیه وسلم التورسید قوبات بزدور لري خبر وکړه چې رسول الله د پلانې د طریقې کې کتا سره خبر وکړي، وی رسول الله صلی الله علیه وسلم یا فلان پلانیه ما یمنعک ان تفعل ما یامرک به اصحابک، دا مرګری چې د سعود کوه کنه، و ما حملک علی لزوم هذه السوره، او سوجری چې د حرکت کې د سورته وی یغوی چې انی احبها، دا سورته مخ وخت دا غوجو رسول الله صلی الله علیه وسلم حبک ایاها ادخلک الجنه، نتم د دې سورته سره د محبت دلاسه جنت ته تلای، دی محبت ته جنت ته بوتل جنہ دی کدن الله سبحانه وتعالى صفات ذکر دی دی سره چې محبت کې نستاد رب العالمین سره محبت دی توحید سره دی محبت دی. بل یو حدیث بگی وورا امام بخاری امام ابو داود امام نسائی نور کتابونو کیم دی ابو سعید خدری دن اغوی چې یو کس د بل کس نه تلاوت وورې دون هغه دا سورت یقول هو الله احد یرددها په مخه وی فمخوی ختمو به بی بی ختمو به بی بی وکړه چې سار شو ډیر غ رسول سنت خبر وکړه وکأن الرجل يتقالها، او دې کوم سړي چې رسول سنت خبر وکړه نو دلته دې شي د دې صورت دومره وزن نه غنو چې دې په مخ وری د صورت وای. فقال النبي صلى الله عليه وسلم رسول سنت دا خبر وکړه والذي نفسي بيده، هغه لامي د قسم لري چې په لاس کې جما ساده، انها لتعدل ثلث القران، داخد القران دريم يسرى دا سورة جي القران دريم يسرى ولي دريم يسرى او سنگ دريم يسرى القران قورا طول دري يسرى فيوكي الله سبحانه وتعالى احكام ذكر كده دا حلال دا حرام دي سي كوي دي سي ما كوي دا يو يسرى دويم يسرى فاقيك الله سبحانه وتعالى دا ترشي ومتون واقعات ذكر كده د رسول صلی الله علیه وسلم د وخت خلکو واقعیت ذکر کړي راتلونکي حالات ذکر کړي. دریم قسم چې دی نو هغه توحید دی، یو د رب العالمین بندگی کول او د غیر الله نه انکار کول، د یو ایسه ده نو دا توحید ده. په دې صورت کې نو دا یو ایسه شو، نو دا د قرآن سویمه ایسه ده دریمه ایسه ده. یو حدیث کې راځي وی رسول صلی الله علیه وسلم د خپلو ملګرو ته وي چې ایعجز احدکم ان یقرا ثلث القرآن فی لیله، وی تاسو کې سړی دریمه ایسه ده قرآن د شپې نشي ویلی. فشق ذلك عليهم نغوت ذكر جرانخ كارشو رسول الله تيوي أجن يطيق ذلك يا رسول الله سوك تدين هرش بدريم يسيد القرآن ويليش رسول الله تيوي الله الواحد الصمد ثلث القرآن دا سورة تيوي دريم يسيد دا جدا سورة شبيوه لك تاوش يسوي دريم يسيد القرآن وموي. يو حديث كي دار جدي عجيب حديث تي أبو هريرة دانوي جزد رسول الله سر روانوما أو يو كس تلاوتكو أو سورة إخلاصي نو رسول صلی الله علیه وسلم وجبت لازم شوی دی د لپاره، وی مې چې رسول الله وما وجب د سې شي لازم شوی دی، ما ته وی الجنه جنت د لپاره لازم شوی، ځکه چې د دې سورۃ تلاوت کې دغه څنګه چې دینو رسول صلی الله علیه وسلم یو کس دعا کوله او په دې دعا کې دوی اللهم انی اسالک بانی اشهد ان لا اله الا الله انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. دعاګانې کولو نو الله ته دا صفات وسیله کړو کوم چې به دي ذکري. نو رسول صلی الله علیه وسلم دا خبر وکړه وی په الله مې د قسمې د الله ته هغه نوم وسیله کړو چې هغه د الله عظیم نوم دی، اعظم په ټول کې غټ نوم دی، الذي اذا سئل به اعطى، دغه نوم چې څوک الله ته وسیله کړي او بیا ته سم غواړي نو الله ورله ورکوي، و اذا دعي به اجاب، او بیا چې الله نه ته څه دوام غواړي او دا نوم دې پکې ذکر کړو نو الله به دغه دعا قبلوي. پدې کې دومره اوچت نمونه راغلي. دغه شان عائشه رانه وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې به کله د شپې د کېدو هر شپه دغه دا کارو
چې دا قل هو الله واحد قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس درېونه سورتونه به وي او به به خپل لاسونه کې به ورغو کې چوف کړو او به دا به ټول بدن باندې راخ کړو او دا کار به درې پیرې کوو. نو دې سورت ته لسر رب العالمین د انسان حفاظت هم کوي ځکه به رسول اسلام د شپې دا درې سورتونه ویل. په دې کې الله سبحانه وتعالی وایي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد تو يدغل يك يودي قل هو أي پیغمبر دي خلقت هو دغا الله الله جده أحد يك يودي قل هو الله أحد دا احد مطلب دے یو دے پا ذات کے او پا صفاتو کے. نو ذات اللہ یو دے یو ذات تیر اللہ دوی بنیشتی بل او پا صفاتو کے پا نمونو کے پا کارونو کے پا دیکھ اللہ سبحانہ وتعالی یو دے یو حاضر دے او بل دا چی رب العالمین دا بندگی حق دار ہم آغی یو حاضر دے بل سوک دا غصر شریک دا نیشتی دا طولی خبری پا دیکھ دن نرہ دے نو پا دیکھ رد دے پا مجوسیانو بانی. مجوسیان وی چې دو معبودان دی یو خیر پیدا کوي او بل شر پیدا کوي نو بدی کې رد دی پاغو باندې بدی کې رد دی پا خلکو باندې چې تثلیث عقیده ده لکه نصارا وی الی هدری دی الله دی او عیسی علیه السلام دی او عیسی علیه السلام مور دی بدی کې رد دی پاغو باندې قل هو الله احد الله یک یو دی بدی کې رد دی په هندوانو باندې دنیا بوتان دا وی پرځی دی قل هو الله احد بدی کې رد دی په وحدة الوجود في دي ولا باني او دا زنت بس بك زنت مسلمانان وموي او دو داوي چه كل يو انسان يو غطي درجي تا ورسي و بندگي كنو الله دا دري جسم تا دن نجي او دا دا دوی دا قيده دا طول نخراب دا او زنت بك مسلمانان وموي دا وحدة الوجود دا قيده دا كفر قيده دا فدي كي رد با غوباني قل هو الله احد الله یک یو دے صرف پا دا غب بندگی کی دا غصر ای سوک نی شرک دے یوازی دے اللہ الصمد اللہ بے حاجت دے اللہ الصمد اللہ بے حاجت دے اللہ بے حاجت دے مطلب دا عبداللہ بن عباس نموی الذي يصمد الیه الخلائق في حوائجهم ومسائلهم اللہ غزات دے چې مخلوقات په خپلو مسلو کې او په خپلو حاجتونو کې چاته رجوع کوي رب العالمین ته رجوع کوي خو الله ګوره چاته ضرورت نه لري. د صمد دا مطلب دی د صمد بعض مفسرین دا مطلب بیانوي یعنی مطلب هغه الله چې خوراک څښاک نه کوي خوراک څښاک ته ضرورت نشته خېټه یې نشته یو دا مطلب دی. الله الصمد مطلب هغه الله چې هغه سید دی مالک دی نو دا ټول ایمانی په دې کې دنه پرتی دا ټول صفات رب العالمین دي دا ټول هغه غنی دی چاته ضرورت نه لري او خلک هغه ته ضرورت لري خوراک څخه هغه نه کوي مالک دی سید دی الله الصمد. ځکه دا خبره په قران کې کړی ده یا ایها الناس انتم الفقراء الى الله خلکو تاسو غریبانان فقیران محتاجان رب العالمین دي والله هو الغني الحميد ولا غني ذات اچھا دے ضرورت نشتی نستا بندگی دے ضرورت نشتی ونیتا دے ضرورت نشتی ودہ بندگی جی تکے نو دا خبر اللہ پا قرآن کی کردے جی فائدے تا تم ملاوی گیا و نقصان دائم تا تم ملاوی زکر حدیث قدسی کی رازی جی اللہ وی اے دا آدم بچو کتاسو طول دا اول ندا خیر پوری تقوی دار شئی طول طول زما په بچای کې وسه زیاته را نه ولي او که ټول ګناګار شي زما بچای کې هیڅ کمی نشي را وسته مخکیم دنیا ګناګار تیر شي رب العالمین تبا کړی نه الله له نقصان ور کړی او نه دغه بچای کې څه کمی را وسته نه که وسم د خلک ټول بی دین شي او د الله نه مني نو نه د الله په بچای کې څه کمی راځي او نه که څه نقصان رسول شي لم یلد ولم یولد نه اولاد را وړه دے او نید او ند چان پیدا دے یدی سی نتی سو پیدا دی او ند چان پیدا دے اللہ الصمد لم یلد ولم یولد نگور پا دی که رد شو پا آغا خلقو بانی کم چوی چی عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ سدے زویرے وزیر علیہ السلام دا اللہ زویرے ولیادو باللہ مکی مشرکینو بوی ملائک دا اللہ لونے دی
او د پیریان د الله زامن دي. او دغه شان په دې کې رد دی پاغ خلکو باندې کوم چې وي چې د پلانې د الله نازولی دی. یعنی دا نازولی څه مطلب دی؟ خو د الله سره خاص خاص رشته ده. خو په دې کې رد دی پاغ خلکو باندې. ګوره الله احد الصمد لم يلد ولم يولد په دې کې رد دی پاغ خلکو باندې چې پیغمبر د الله د نور نه پیدا دی. او د الله د نور نه چې څوک پیدا شو نو بیا خو الله هی کې یوازې نه شو کنه، بل وسلم شتي چې هغه د نور نه پیدا دی، هغه پیغمبر دی چې هغه د نور نه پیدا شو، خو هغه په شان شو کنه. نو په دې کې رد دی په دغه ټولو خلکو باندې. بیا الله سبحانه وتعالی ګوره څومره ښکلي دا خبره واضحه کړې ده چې زما دپاره بچی نشي کېدی چېرته هم. ډېر خواږه ایتونه دي او زه به درته یو څو پیش کړم په دې موضوع کې اوږده دننه نشو تللی. د عیسی علیه السلام خبره الله کړې ده. نو څه وایي؟ ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله رسل. الله نو عيسى زويد مريم مگر يو پیغمبر او دغه مخکې نور پیغمبران تیر شي. و امه صدیقه، او مور دغه سوا رشتینی خزوا مدی ته ګورو دی خبره ته. کانا یاکلان الطعام، او دونه بخوراک کو دی کې له دې ثابتي کبل پر تاسو وایي چې د عیسی علیه السلام زما زوی دی، نو زه خوراک نه کوم نو داسې خوراک کې د خوراک ته محتاج دی، زه خوراک ته ضرورت نه لرم. نو بدی کې رد شو بداخل کنده په یو طریقې رد وکړو چې زه خو کامل ذاتی ما عیسی علیه السلام خوراک ته ضرورت لري، نو چې انسان خوراک ته ضرورت لري به څنګه راوچته د الله سره یو ځای کوي؟ بیا ولی اعوذ بالله دې سوي چې الله نه پیدا دی. بل چې الله سبحانه وتعالی سوي وقالوا اتخذ الله ولدا. الله ودي مشركين ده خبرو كل شيء الله زان لسني ولدي زويني ولدي زان لبچيني ولدي. الله سوي هو الغني، الله هو بحاجته. نكتاسو ما تدشان يثبت كوين اغه هو بحاجته ندي اغه هو دير شنو ده ضرورت لري نبسن تاسو دوي جل الله زويني سمر خوكي خبو رب العالمين خبو دي بني اغه سړي پويږي چې داغه پزله کی دی حق او تلاش دی حق پس گرزی تعصب بگینی دنه. و بزی که اللہ سبحانه وتعالی سوی اخبر زن و بارکی انا یکون له ولد، سنگ بوید اللہ دا پر بچی ولم تکن له صاحبا، او داغه خزه نیشت. نو بچی چی رچا پیدا کیگی داغه خزه، بچی چی رچا پیدا کیگی اغا غنی نی اغا بی حاجت نی. زمان که بچو دا زورشتی که نیشتی یون بچو د ضرورت ته، نو چې انسان دي سی ویل شي زبه حاجت هم رب العالمین خو دې ضرورت نشته، هغه ولي بچي هغه د پاره بچي څه کوي؟ بیا په دې کې رد دې بطور د خلکو باندې. رب العالمین په قران کې دا خبره کړې ده وقالوا اتخذ الرحمن ولدا، و دې مشرکین دا خبره کړې چې رحمان ځان له سنی ولدې ځان له زوینی ولدې. لقد جئتم شيئا إدا، الله يقين انت خبرو کو ډیر غټ خبره موکړه، ډیر غټ خبره رب العالمین لپاره بچي هغه ثابتول. تكاد السماوات يتفطرن من وتنشق الارض وتخر الجبال هدا، الله نجدي وجر اسمانونو ټوکړي ټوکړي شوی د ځمکه چودلې د غرونو ریزه ریزه شي. ولي لسد الأسى أن دعوا للرحمن ولدا، تدوي ألا لزوي سابتي دي أزمك بيرا كرا غليرا أزمك نجدي وجي چودل ويدا غرون ريزر إذا شاي وجي سنگ دا مشركين دا الله سر نو خلق شريك كي. أو شرك سرب داني لجي ألا لزوي سابت كيو سر دام شرك تي چي الله سر دي صدار جوڑ کو گنا سيدي چي الله مريز خور كي خدا پلاني بابا مريز خور كي. الله سید چې بچی ورکه خو دې پلانې بابا له چې سره لړ شي هغه بچی ورکه. الله روغول کوي، مرز راولي به جوړول کوي، شفا ورکه. سید خو دې پلانې قبر له چې لړ شي دغه ځکه چې ګټي مټي وسټي نه دغه ځکه شفا ملوي. نو دا خلک دا قسم خلک چې دا قیدی دي دوی قران ته ناسي او چې کله دا ووري لم یلد ولم یولد سبحان الله خدج وی الله دې شرک نه ساتلی وو چې زور سمې ته به شرک پرودې صدر زول جوړ کړي نه یڅدار ډول جوړ کړي نو مته ستولو ته نصیحت ته توحید موضوع ډیر اوږد موضوع ده، ډیر اوږد موضوع ده. بدی باندې الحمدلله زمونږ بیانونه کړیم دی او کوم او د قیامت پورې به دا مسله چریږي دغه شان. او چې صبر زمونږ په بدن کې ساينو دوه مسلې زمونږ اهمي توحید او د رسول سنت تابعداري.
هم دغه دو موضوع دو خبرې دي زمان سره او زیب و زیب بیانو چې زمان دو اصول دي اطیع الله و اطیع الرسول الله مني الله پیغمبر مني الله توحید مني پیغمبر ته بيداری وکي او ټول مرزونه دي ټول دنیا را جمع کا په دو خبرو کې دنه دي یا خدا الله توحید پکې نشته الله خبر نه مني او یا د پیغمبر خبر نه مني چې څه مرزو مې به ته بدیږي کې ملایوي نو تاسو ته زموږ نصیحت ته چې توحید دا مسله ډېره اهمه ده و ځان کې توحید راولئ ځان هر هغه کار نه لرې ساتئ چې هغه ستاسو په توحید کې څه کمی یا کمزورتیا پیدا کوي ولم یکن له کفوا احد او نشتی هغه لره برابر څوک په ذات او صفاتو کې نشتی الله لپاره څوک برابر دا خبره خو دغه مو چې الله ویلی قل هو الله احد الله یک یو دی هغه او دا خبره دواړه یو شان دي ولې په دې ځای کې دا خبره به دویم پرې وکړه او بل طریقه وکړه دې لپاره وکړه که په هغې نه پوه شوی نو په دې پوه شه الله یک یو دی بیا هم یو سړی روان دی وایي نه الله خو یو دی خو د پلانې بابا چې دی نو دی زه شریک کوم نه د الله سره نه نه شریک کوم نه خو دومره دی چې بچي ورکوي نو دې ځای کې الله بیا ته وایي ولم یکن له کفوان احد الله په شان ګوره څوک نشتي په ذات او صفاتو کې دا سورت ټول توحید دی دا یاد کوي د دې ترجمه د دې تفسیر او د خپل زړه ته یې کوز کوي الله سبحانه وتعالی په دې باندې موږ د عمل کولو توفیق راکړي.